وډیر غم زپلی در په در خلک یو موږ له آلاتو مرور خلک یو عقل مستا خو چا پوښتلی نه یو هم ښه پوهیږو هم خبر خلک یو ای وطن دوسته بس قسمت مې کار نه کوي کنې د ټول کلي د سر خلک یو په ډاګه وایم مخکې مې هم ویلی دی نن هم وایم سبا م اراده لرم چې اور دې واخلي هغه خلک تباه دې سي هغه خلک چې ځان ته خو پلارداره وایي لیکن کار یې د پلاردارو نه یې اور دې واخلي هغه خلک چې ځان ته خو شملور وایي لیکن کارونه یې د شملورو نه یي اور دې واخلي هغه پر منصب باندې ناست خلک چې دعوې خو ډېرې غټې غټې کوي داسې دعوې چې هغه موږ صرف اور صرف په یو فلمانو کې اورېدلي او لیدلي وي خوشحاله دې وي همیشه هغه خلک چې پلارداره وي سپکې نه کوي چا ته شکنځل نه کوي د چا کور نه خرابوي درانه یي او معاشرې ته یعنې دغه ټولنې ته دا شی ثابتوي چې زه پلارداره یم ته که زما پښې وایې هم زما کوشش او هڅه دا وي چې زه تا وګټم زه ستا زړه وګټم او زه په خپل عمل در ښکاره کړم چې والله زه پلارداره یم او دا به تاسو هم لیدلی وي تاسو به اورېدلی وي چې زموږ په دغه پښتني سیمه کې یا زموږ په دغه صوبه کې ډېر داسې پلارداره خلک شته چې هغه په خپل کردار باندې غږ کوي دا د ګفتار دور ولاړی اوس نن سبا هغه غازي دی چې په کردار او په عمل باندې یې و نړۍ ته دا شی ثابته کړه چې زه پلاردار یم زموږ په دا سوشل میډیا ما لیدلی دي زه وینم کله کله مې زړه درد وکړي ډېر مې زړه درد وکړي چې یاره موږ کومې خواته روان یو په پښتنو کې دا دوې لهجې دي وایي سبزۍ لهجه ده بله کنداري لهجه ده دا موږ او تاسو چې وایو یې یا یې اورو لکه اوس چې زه وایم دا کنداري لهجه ده زموږ د خیبر پښتونخوا خلک چې وایي هغه یې سبزۍ لهجه ده مور سره ورونه وو سره ورونه یو څوک دې په موږ کې